بسم الله الرحمن الرحیم. فیوچر اینڈ ډیفینټ ټینس. دا نمبر ټینس دی. کله چې موږ د داسې کارونو په باره کې خبرې کوو چې په راتلونکي وخت کې به یې کوو، داسې کارونه چې په راتلونکي وخت کې به یې موږ کوو، یا تاسو یا موږ یا نور، لکه سبا به سکول ته ځم، سبا به بازار ته ځم، په راتلونکي وخت کې چې کوم کارونه کوو دې په باره کې مو خبرې کوو، نو بیا موږ ته ضرورت وي د فیوچر اینڈ ډیفینټ ټینس. فار ایگزامپل present indefinite tense. I offer the prayer. زه مونځ کوم. دا خو present indefinite tense شو. اوس که مونږ ووایو past indefinite tense. I offered the prayer. ما مونځ وکړو. اوس که مونږ future ته وګورو I will offer the prayer. زه به مونځ کوم په راروان وخت کې. اوس د future indefinite tense پہچان څنګه دی؟ will او shall. که دا په سنټینس کې نو دا فیوچر انډیپینډنټ ټینس وي. تاسو ته په سکرین باندې سټرکچر کاري. زه به بازار ته ځم. دې لپاره موږ اوس سبجیکټ معلوم کړي. سبجیکټ پکې څوک دی؟ زه. نو آی به ولګي او بیا به ډایرکټ ویل موږ ولګو، بیا به موږ وی وان ولګو. تلل ته څه وایي؟ ګو په انګلیش کې. بیا به بازار دی که نه، سکول خو نه دی، بیا به ټو بازار. آی ویل ګو ټو بازار tomorrow. زه به سبا بازار ته ځم. که چېرې موږ د اوس نیګیټیو جوړو نو د دې ویل نه بعد به ناټ ولګو، نوره به هغه جمله راکوزه کړو. د هیلپینګ ورډ نه بعد به ناټ ولګو، نوره به هغه جمله راکوزه کړو. او که اوس موږ د دې نه انټراګیټیو یعنې سوالیه جوړو نو دا ویل به د سنټینس په سر کې ولګو، نوره به هغه جمله راکوزه کړو، صرف په آخره کې به سوالیه نشان وکړو. اوس موږ سره بله یو سنټینس دی، هغه به سبا سکول ته ځي. پهله به موږ سبجیکټ ولګو. سبجیکټ پکې څوک دی؟ هغه. هغه لپاره په انګلیش کې استعمالیږي هی. او بیا به موږ ډایرکټ ویل ولګو. نو وره پکې تللی. تلل ته په انګلیش کې ویل کېږي ګو. اوس چېرته ځي؟ بازار ته ځي. نه، سکول ته ځي. ټو سکول ټومارو. هی ویل ګو ټو سکول ټومارو. هغه به سبا سکول ته ځي. اوس که چېرې موږ د دې نه منفي یعنې نیګیټیو جوړو نو د دې ویل نه بعد به ناټ ولګو، نور هغه جمله به راکوزه کړو. اوس که دې نه بعد موږ بیا سوالیه جوړو نو دا ویل به د سنټینس په سر کې ولګو او نوره به هغه جمله راکوزه کړو، صرف په آخره کې به سوالیه نشان وکړو. او یوه خبره په ذهن کې دا کېدوئ، ویل او شل دا د فیوچر انډیپینډنټ پہچان دی.